ستا نوجوان طبقه تباہ شوه. تمام بلیټ شته دلته ده ټیک شو. لسم نه پاس بلیټان شو، لسم نه لاندې باجې غږی ویډیو گیم. الله دې دا جیدادونو والا تباہ او برباد کی چې دوی له دکان په کرای ورکي. د دې خدای بیخ بنیاد وباسي. خار کې دې خدای تباہ کی. بل شپه مې خار کې ویم ما د والله چې زه تاسو زوړند کوم چې زما لاس کې زور راغی. زوړند کچابړي والا درنه دکان غواړي او کرای لګه کم یې غلې نه ورکه، بلیټ والا لې ورکه چې د قوم بچی په تباہ کی. بیا سینماګان یو ګورا یو سینما والا والله که زه ژوندې پرېدم د قوم لوی دشمن، د اسلام لوی دشمن، د قرآن لوی دشمن، د مذهب لوی دشمن سینما والا دے کنه دے. نو ما ورتل میں کس نورواں میں شمع ٹیم نورواں کہ میں شنما سینما نورواں. زه د شمع سینما غمو کما او که زه د شمع غړو غمو کما. مالا ټلیفون راشي شمع سینما کی جی ټیکټ پبلک خرڅيږي. انا لله خدای دې تباہ کا خو مزه کنه. دادا سے جنت تے کترو اوٹ قوم جہاد شروع کئی دے خلاف پکواڈ ڈویژن کے ایمان پیدا کئی، غیرت پیدا کئی، دا خدا بندگی اختیار کئی، جہاد شروع کئی. دا سے ہو کے دیکھو گو رہے اجی محمد امین صاحب دے اللہ غریق رحمت ډیر لوی عاشق رسولو 51 ورځې په مکه او مدینه منوره کې ما سره ما په 51 ورځې کې داغه په پانو کې سپلای لیدلی. ما ورته جی کېړې ولې نه پخپو کوي. ما تل ما یو شعر نه دی ویلې چې زړګي استرګي لګاو د قدم لار نه دا، زړګي استرګي لګاو د قدم لار نه دا، حضرت پیخی قدمونه دومره خوار نه دا. دا غزم کده چې زما محبوب پیخی دی نو زما خپې دی غوسی شي چې په دې زمکه به زه پڼو سره ګرځم. هغه اوسه بډه بیره یو کلی دی په لاره کې راځي ډمه راغلی وه او زه هغه په بډه بیره کې م شپه وه. ما ته راځه مال جی بڑا بیره دمه گډیږي اجرا ډکه دا ټول بدماشان لپنګان لوفران داتی گیر چاپیر ناتی ویل رازا. جهاد دیتا ہوئی دیتا نوی جی گیرا گمنس کون خدای دی ہوئی منگ بجماعت کے ناستی دی ہوئی نزیم کوئی ماما دیکھو گو رہے ورلوز دے مخ کے زور پسیب او د اجره منس کې د ډمه سره ودرېد. ویلې خبره واورئ اوس دوپړی باجې لګېدلې دي او دړنګار دی. خبره واورئ او ډمه د لاس نه ونیسه بچیه یو ساعت چپ شه زه څه خبره کوم. ټولې اجرې والا واورئ که د خدای بندگان یئ او د جناب محمد رسول الله امتیان یې نجومات تراشه او کد شیطان بندگان یې نو دې ډمه تناس پاتې شي. دمو جړل مامو جړل اور روان شي. قسم په خدای دې کرنیل سے چې 15 منټه تیرې د اجره خالی پاتې شو ټول خلک مونږ پسې جمعات ترال او ډمه په ځای پرې جهاد وکړ. د سینما په گیټ کې ودرې گئی او چالکان درشي وای خبر واوري کده جناب محمد رسول الله امتیان یې او د ابو بکر او د عمر او د عثمان او د علی تابعدار یې نو راځي چې تبلیغي مرکز ته لاړ شو.
راځي چې حاجی بادر صاحب جمعات تلاړ شو راځي چې د قران او د حدیث درس تلاړ شو وظالمانو دی فوټوانو غډې دولت څغواړي تو ګوره چې د قوم اصلاح کیږي کنه کی دا جهاد شروع کړي کله دام کوي دکانداریم کوي روزګار دا ځکه ما غ شعر وي چې تر بده ورځې پورې بجفا کړي کب مخ د وفا هم چرې پیدا کړي معشوقی کل وفا کل جفا کا میں باید چه کل حغا و کل دا کړي والله العظیم د فقیرانو او د درویشانو او د جماعت لارم کې اختیار کړه